نن د لونر اکلپس تیره ویډیو کې مونږ دا خبره کړې وه انول روټیشن لونر اکلپس ته مونږ په اردو کې وایو چاند ګرهن ټیک شو. دې نه بعد بل دی سولر اکلپس، دې ته مونږ وایو سورج ګرهن. پښتو کې لونر اکلپس ته مونږ وایو چې یاره نور دغه سپوږمۍ تندر نیولې ده. ټیک شو. ولې چې د نور کومه رڼا راځي هغه د ځمکې په حصه باندې لګي او دا سپوږمۍ دا خو د نور نه د ځمکې نه تاویږي که نه، نو په داسې انګل باندې دا سپوږمۍ برابره شي چې د ځمکې نه رڼا د نور رڼا په ځمکه لګي، په سپوږمۍ نه لګي. دې ته موږ وایو چې سپوږمۍ تندر نیولې ده. ټیک شو. ساده الفاظو کې سولر اکلپس، سورج ګرهن، لکه وایي دا ځمکه تندر نیولې ده. ټیک ده. هغه دا ده چې کله د نور رڼا راځي او هغه شان څنګه چې ما تاسو ته ویلو دا سپوږمۍ دا د نور د ځمکې نه غیر چاپېره حرکت کوي او میاشت په میاشت دا بدلیږي. نو په دغه وجه باندې هره میاشت څه لږه حصه دا د نور دا رڼا د سپوږمۍ باندې لګي او هغه رڼا ځمکې ته نه راپاس کېږي. نو د ورځې بیا لږه غونې تیاره شي او کومو ملکونو کې چې په کم وخت کې د ورځې دا سپوږمۍ دکه ځای نه پاس کېږي چې د نور رڼا ایساروي، نو اکه ملکونو کې بیا سورج ګرهن وي. لکه تېر کال په کم ملکونو کې راغلی یورپین کنټریز کې پوره سورج ګرهن راغلی و، دا نور رڼا مکمل دا ځمکې علاقه چې کوم ده پټه کړې وه. ټیک شو. دا خبره شوه. نو موږ به څنګه وایو لونر اکلپس ته وایي کله چې سپوږمۍ د ځمکې نه غیر چاپېره حرکت کوي او د یو ټایم داسې راشي چې دا ځمکه د سپوږمۍ ته مخامخ شي او د نور رڼا سپوږمۍ باندې نه لګي، منځ کې ځمکه راشي، نو دغه ټایم کې به دې ته لونر اکلپس و. او کله چې دا سپوږمۍ د ځمکې او د نور په منځ کې راشي، دا چکر داسې ته وایي که نه، کله چې دې ځای کې راشي نو د ځمکې رڼا پې د ځمکه پې تیاره جوړوي، دا نور چې کوم دی دا رڼا د نور رڼا د ځمکه ایساره کي، دلته په سپوږمۍ نه لګي، هغې ته لونر اکلپس وایي چاند ګرهن. او کله چې د نور رڼا د سپوږمۍ ایساره کي ځمکه دې پټه شي، ځمکې باندې دا رڼا نه لګي، بیا دې ته سورج ګرهن وایي. اوس به تاسو وایئ چې دا سپوږمۍ هره میاشت تاویږي. تاسو وایئ چې هره میاشت دا ولې نه وي؟ یاد ساته دا هره میاشت ځکه نه وي چې دا چاند دا لږ داسې بره او ښکته تاویږي، داسې د دې نه چې تاویږي که نه، نو د دې داسې لږ داسې تاویږي. خیال دی. نو لازمي نه ده چې هره میاشت به د نور رڼا د سپوږمۍ پټوي او ځمکه باندې به د ورځې تیاره کېږي، نه، ځکه چې دا ځمکه داسې زه ته وایم ګونه داسې دی، نو دا لږ داسې حرکت کوي داسې، نو دا رڼا چې په کومه بره نه راځي نو دا لازمي نه ده چې دا به په دې باندې لګي. او اکثر فل سورج ګرهن یا فل چاند ګرهن دا ډېر کم راځي، کلونو بعد راځي، ځکه چې مکمل انګل باندې دا نه برابرېږي. بل دا چاند ډېر وړوکی دی، ځمکه بیا دې نه ګټه ده او بیا څو سوه ګونه دا نور د دې ځمکې لارج دی، نو دا رڼا ډېره زیاته ده. نو مونږ چې معمولي څیز رڼا ته کېږو نو اخوا لږ شان ځای پټېږي. ټیک شو. نو لږه علاقه اکثر دا پټه شي او رڼا پې رانه شي. لونر اکلپس او ورسره سولر اکلپس. یو ویډیو تاسو سره زه شیر کوم، دې باندې به تاسو نور هم کلیر شي. دا ګورئ موږ سره دی، دا ګورئ دغه ځمکه د منځ کې او دا غیر چاپېره ته سپوږمۍ تاویږي. کلیر ده. دا نور دی. خیال هم دی. نو چاند ګرهن او سورج ګرهن کله جوړېږي؟ کله چې دا نور دا سپوږمۍ او دا موږ سره څه دي؟ دا موږ سره ځمکه ده. دا ګوره فاصلې هم درته ښایي څومره یو بل نه لرې دي، دغه ځمکه څومره ده، نور سپوږمۍ څومره ده، نور څومره غټ دی. ټیک شو ده. نو اوس دې وخت کې تاسو وګورئ چې موږ سره دا جوړېږي څنګه سورج ګرهن او چاند ګرهن. دا ګورئ ښه، دا سپوږمۍ تاویږي، دا ځمکه ده. ټیک شو. دا سپوږمۍ چې کله د ځمکې نه داسې تاویږي نو په دغه ټایم کې د نور ته مخامخ راشي. ټیک شو. نو دا د نور رڼا په دا ګوره سپوږمۍ باندې لګي او بیا په ځمکه باندې نه لګي، نو بیا دغه ته موږ چاند ګرهن وایو. کلیر ده. دا ګوره تاسو ته شو کوي دا نور دی، ګوره دا مخې ته موږ سره راله سپوږمۍ راله، دا ګوره. نو ځمکه باندې چې کوم ملکونه دي په هغې باندې تیاره شي، ښکاري تاسو ته. دې ته موږ سولر اکلپس وایو. بعض اوقات دا سپوږمۍ دا ګورئ سپوږمۍ باندې اوس تیاره شوه، خیال دی، ځمکه ورته مخې ته راله، نو دې وخت کې بیا دې ته موږ لونر اکلپس وایو. کلیر ده خبره. دا ګورئ دا سپوږمۍ د ځمکې نه تاویږي، د نور رڼا خو لګي، نو چې کله د سپوږمۍ او د ځمکه یو بل ته مخامخ شي، اوس به موږ وایو که نه چې هره میاشت دا ولې نه کېږي څنګه چې ما تاسو ته وویلو. نو ګورئ دا سپوږمۍ داسې تاویږي، ګورئ خیال وکړئ دې ځای کې ښکته دی، هغه ځای کې بره دی. نو دا سپوږمۍ چکر
دا لږ داسې ښکته بره دی. نو په دې کې دا دوه پوینټونه داسې دي چې په دې باندې دا مخامخ کېږي چاته نور ته مخامخ کېږي، نو ځکه بیا تیاره جوړېږي ځمکه باندې. وګوره دا سپوږمۍ د نور رڼا پټه کړه او په ځمکه باندې تیاره شوه، نو سورج ګرهن شو. دا وګوره دلته هم سورج ګرهن شو. ټیک شو؟ دا ګوره دا لږه لږه حصه مخې ته راځي ورته نور ته، خیال دی؟ دا وګوره لږه لږه حصه ورته راځي. نو په دغه وجه باندې د چاند ګرهن او سورج ګرهن واقع کېږي. بیا موږ وایو چې هر کال دا هره میاشت خو دا سپوږمۍ هره میاشت د ځمکې نه تاویږي، نو هره میاشت ولې موږ سره سورج ګرهن او چاند ګرهن نه راځي؟ یاد ساتئ سورج ګرهن به د ورځې ښکاري او چاند ګرهن به د شپې. دا وګوره دا مکمل مخې ته راله، نو په دې ټایم کې دا وګوره دا به مکمل اوس پټه شي. خیال دی؟ د ټوټل سولر شو لکه تیر کال چې کوم رالی و، نو دا موږ سره چاند ګرهن او سورج ګرهن شو. کلیر ده؟ بس دغه غټې غټې خبرې وې. راځئ اوس موږ خپل سبق طرف ته ځو. دا وګوره اوس سپوږمۍ پټه شوه، ځمکې مخې ته راله. کلیر ده؟ اچھا جی. ډیورنګ د ریولوشن اف د مون اراؤنډ د ارث، ډیورنګ د ریولوشن اف د مون، د چاند چې کله حرکت کوي د ځمکې نه غیر چاپیره او د ځمکه دا د نور نه غیر چاپیره حرکت کوي، نو په دغه ټایم کې دا چاند اکثر د دې نور او د دې سوري دا ځمکه اکثر د دې چاند او د دې منځ کې راشي. ولې چې دا حرکت کوي نو دا مون چې کله دې سیټ ته راشي نو دا نور په دې ځمکه باندې لګي خو په مون باندې نه لګي، نو مون باندې تیاره شي. Around the earth, sometime the earth comes between the sun and the moon. Earth comes between the sun and the moon. د نور او د سپوږمۍ په منځ کې چې کله ځمکه راشي نو څه چلو شي؟ due to it the sunlight does not reach the moon. په دغه وجه باندې د سپوږمۍ باندې رڼا نه لګي. ولې؟ هغه رڼا چا پټه کړه؟ هغه د ځمکې پټه کړه. دا یې ورته مخې ته راغلی چونکې دا خو تاویږي داسې که نه. Therefore the shadow of the earth is formed on the moon. دغه وجه ده چې د دې ځمکې سوری دا په چا باندې وغورځېږي؟ په دې سپوږمۍ باندې وغورځېږي. سپوږمۍ ډېره وړه ده نو سوری خو ځمکه خو غټه ده ټوله پټه شي، تیاره شي د شپې. د شپې بیا کوم ملکونو کې چې شپه وي او هغه ملکونو کې هغه ټایم کې د سپوږمۍ دا نور دا د ځمکه د نور ته مخامخ شي، په دغه ټایم کې کوم ملکونو کې چې دا سیستم وي بلکې دا خو ښکاري موږ ته هر انګل نه. صحیح ده؟ نو موږ سره دا چاند ګرهن د شپې بیا ښکاري تیاره غوندې شي. اچھا on the moon and it looks dark او دا بیا مکمل څه شي؟ تیار پې ښکاري. this is called lunar eclipse. دې ته ویلی شي چاند ګرهن. ټیک شو؟ دا به تاسو تجربه وکړئ. ما تاسو ته ویډیو خو د بیټري راوالي فوټبال ته کې دي، هلته ورته وړوکی ټینس بال کې دي، نو دې تیاره به مکمل په دې باندې غورځېږي، دا به مکمل د بال باندې تیاره کېږي. اچھا بل دی موږ سره سولر اکلپس. Sometimes during its revolution around the earth، بعض اوقات د سپوږمۍ چې د ځمکې نه تاویږي نو څه چلو شي؟ the moon comes between the earth and the sun. دا چاند دا د ځمکې او د نور په منځ کې راشي چونکې چکر خو تاویږي که نه، میاشتې بدلیږي. In this condition the sun is hidden behind the moon and it is not visible from the earth. په دې حالاتو کې in this condition اس حالت میں the sun is hidden behind the moon. دا انور دا د دې سپوږمۍ نه شاته پټ شي. دنیا کې موږ دلته اوسېږو، موږ چې ورته ګورو نو موږ باندې تیاره شي، د ورځې تیاره شي. ټیک ده؟ نو بیا دغه ټایم کې د ځمکې نه موږ ته نور نه ښکاري. A shadow of the moon falls on the earth. ولې چې دا رڼا په دې راله او دا سپوږمۍ تیاره ټوله په ځمکې راله، نو کومې علاقې چې دغه ټایم کې ورځ وي دغه کې او دا انګل برابر شي نو هغه ځای کې به موږ سره سورج ګرهن وي. It is called solar eclipse. اس کو ہم سورج گرہن کہتے ہیں. The complete solar eclipse is very rare. rare مطلب کم. مکمل سورج ګرهن ډېر کم وي ښه چې هره میاشت بس دا دې ته مخامخ راځي، هره میاشت دې ته مخامخ نه راځي. ولې چې دا سپوږمۍ دا لږه بره او ښکته انګل کې تاویږي نو دې ته هر وخت مخامخ نه شي راتلی. ولې چې کله لږ بره وي کله دې ښکته وي نو مکمل کم راځي چې سورج ګرهن. Usually we see partial solar eclipses. موږ وایي partial نیم solar eclipse سورج ګرهن عموما نوټ کوو. ډېر کم پکې راځي چې مکمل دا سپوږمۍ باندې تیاره شي او موږ ځمکه کې وګورو. It is because the moon is much smaller than the earth. ځکه چې دا چاند دا د ځمکې نه ډېر زیات وړوکی دی. د دې چې سوری غورځېږي دا وګورئ په یو خاص علاقه باندې به غورځېږي، ټوله ځمکه چې کوم ده دا نه تیاره کېږي. لکه دلته وګوره دا ځمکه غټه ده، د دې سوری
په ټول چاند باندې غورځېږي ځمکه غټه ده د چاند نه نو په ټول چاند باندې تیاره کېږي خو دلته داسې نه کېږي چې ټوله ځمکه باندې تیاره شي ټیک شو سو اټس shadow falls only at a small part of the earth څنګه چې ما تاسو ته ویډیو کې وښوده د ځمکې په لږه حصه باندې تیاره شي هغه ځای کې سورج ګرهن ښکاري therefore the solar eclipse can be seen only in those parts of the earth همدغه وجه ده چې سورج ګرهن به د دنیا په سطح باندې په هغه ملکونو کې ښکاري کوم باندې چې تیاره شي کلیر شو د هغې دپاره دا یو ماډل دی تاسو به دغه شان هماغه بیټري واخلئ یو ورکوټي بال نه به مخې ته به یې کېدي ورکوټی بال هغې باندې به د بیټرۍ رڼا ورغورځوئ شاته ورته غټ بال کېدي فټبال چې ورته وایي نو دا چاند وړوکی دی د دې لږه دا به لږه شان تیاره جوړوي ټول بال به نه تیاره کوي ولې چې دا ورکوټی دی اچھا دا درې خبرې واورئ important خبرې دي point to ponder we can any planet come between sun and earth during its rotation explain وای آیا د ځمکې او د نور په منځ کې بله سیاره راتلی شي او بالکل راتلی شي تاسو ته پته ده د نور او د ځمکې په منځ کې دوه سیارې د ځمکې نه مخکې دي یو ته وایي مرکري او بل ته وایي وینس دا دوه سیارې دا د ځمکې نه مخکې راځي نو دا چې څنګه ده دا ځمکه د نور نه ګیر چاپېره تاویږي همدغه شان دا سیارې هم د نور نه ګیر چاپېره تاویږي نو بعض اوقات دلته مخامخ راشي د نور او د نور او د ځمکې منځ کې دا سیارې دا دوه راتلی شي نورې سیارې خو دې ځای کې د ځمکې نه بهر دي نو هغه دې ځایونو کې تاویږي هغه د نور او د ځمکې منځ کې نشي راتلی صرف دا دوه سیارې دي چې یو ته مرکري ول بل ته وینس وي دا دواړه سیارې دا د ځمکې او د نور منځ کې راتلی شي او تیاره جوړېدی شي ٹھیک شو دا انتهایی کم دي interesting information دلچسپ معلومات earth rotates at its axis and revolves around the sun earth rotates وای د ځمکه په خپل ځای باندې داسې تاویږي او ورسره دا د نور نه هم داسې تاویږي دا موږ ویلي دي point to ponder which force is responsible for the movement of moon around earth هغه کوم قوت دی چې د هغې په وجه باندې دا چاند دا د ځمکې نه غیر چاپېره تاویږي دا کوم قوت دی یا ساتي د ګریویټیشنل قوت دی ځمکه هر یو څیز ځان ته راکاږي او دې ته وایي ګریویټیشنل فورس په دې قوت باندې موږ دا پن داسې ونیسو دا ځمکې را روان دی په بره نه دی روان ولې ځمکه هر یو څیز ځان ته راکاږي نو په دغه وجه باندې د دې نه چې ګیر چاپېره دا چاند تاویږي د ځمکې نه که نه نو دا هم یو طاقت په بنیاد باندې راکاږي ځان ته بهر ته وتې نشي نو تاویږي does the force of sun also act on moon وای دا د نور طاقت شته چې هغه د سپوږمۍ باندې لګي بالکل د نور هم طاقت شته چې په سپوږمۍ باندې لګي کلیر ده که نه کله چې فل مون وي فل چود وي چاند وي سمندر چپې غټې غټې وي ولې چې دا هغه فورس دی د نور په مون باندې لګي رڼا او مون چې کوم دی ځمکې سره تعلق ساتي نو یو بل سره اټریکشن کوي نو هغه چپې برابره کېږي چا نه تاسو خیر معلومات هم کوئ څوک چې د سمندر او د علاقو سره اوسېږي کله چې چود وي چاند وي سپوږمۍ مکمل وي د سمندر چپې شور هم ډېر کوي او غټې غټې چپې راځي ولې چې ځمکه او چاند دا خپل منځ کې یو طاقت دی یو راښکلو قوت دی نو چې کله دا فل وي هلته پې د نور قوت هم وي نو په دغه وجه باندې دا چپې بیا غټې غټې وي او خطرناکې چپې شور هم ډېر زیات کوي دا د سپوږمۍ سره تعلق ساتي دغه ستاسو چپټر شو د چپټر نمبر 9 ایکسرسایز دی دا به تاسو خپله وکړئ چونکې ایزي دی بس دې نه بعد به مونږ بیا داسې وکړو چې چپټر نمبر 10 ته وځو ټیکنالوجي ان ایوریډے لایف بله ویډیو کې به تاسو سره ټیکنالوجي ان ایوریډے لایف کې حاضرېږو ټیک ده او د دې سره یو ویډیو بله ده هغه تاسو سره زه شیر کوم دا ګورئ دا زمونږ ټول سولر سیسټم دی ښه دغه منځ کې نور دی او دا اته سیارې دا ټولې د چا نه تاویږي دا د نور نه تاویږي په دې کې زمونږ دا دریم نمبر چې کوم ده دا وګورئ دا مرکري دی دا وینس دی دا ځمکه ده ارث دا مارس دی څلورم نمبر جوپیټر دی نو دا اوس د ځمکې دا ځمکه ده او دا نور دی د دې دواړو منځ کې صرف دا دوه سیارې دي نو کله کله دا هم پکې منځ کې راتلی شي خو دا ډېر کم ټیک شو دا ویډیو هم تاسو سره وشوله بله ویډیو کې به تاسو سره حاضرېږو موږ سره اوسئ ښاد اباد و بریالي اوسئ الله حافظ